دا غینا بعد یو خور سوال کړی دی، ناشنا سوال یې کړی دی، وایي زه سوال زما وی دا دی چې یو څو کاله مخکې زما پلار وفات شوی، بیا په هغې پسې لږ وخت بعد زما خاون وفات شوی دی او مړ شوی دی، او په ډېر کم عمر کې ما د هغه سره واده کړی، اوس هم زما عمر ډېر کم دی، او د دوی سره وایي د الله دپاره زما محبت و دی خاون سره او دې پلار سره، ځکه ټول ډېر نیکان خلک و. سوال وی زما دا دی، زما دپاره وایي دا جایز دی چې زه دا ووایم چې زه واده نه کوم، یعنی واده کېږم نه بل چاته، او وایي زه صبر کولی شم په دې دنیا کې داسې وخت تېرولی شم، خو د دې دپاره چې ځکه خاون الله ماله په جنت کې راکړي، ځکه چې ډېر دینداره سړی و، نو زما دا اراده ده چې زه صبر کوم چې دغه دینداره خاون راته میلاو شي، ځکه چې د هغه سره وایي ما لږ ژوند تېر کړی و، خو انتهایي دیندار او الله والا انسان، نو زه غواړم چې د هغه سره ژوند تېر کړم. او دا مې سوچ دی چې له ده نه غوره بل څوک نه میلاویږي، ماته د ده په شان دیندار او د ده نه زیات دیندار دا ماته څوک نشي میلاویږي، نو تاسو څه وایئ دې باره کې؟ الجواب، اولنۍ خبره خو موږ دې خور ته دا کوو چې الله دې د دوی والد صاحب او د دوی خاون چې کوم و ټول الله وبخښي، او دنیا د امتحاناتو ځای دی. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. اللاوي لازم بسخت رازي، لازم برازي اللاوي، نوتي اللاوي لازم برازي، نودا سخت بلازم بمن رازي بديك بصبرك. دويم دي خور صفت هم کول پکار دی چې داسې الحمدلله دینداره زنانه او دینداره خویندې میندې لوڼه شتي په دې معاشره کې الحمدلله، چې صرف دې دپاره دا ټول ژوند بغیر خاوند تېروي چې دغه دینداره سړی و ته به جنت کې میلاو شي. او دا چې ګوره کله ته دینداره وي که نه، او اخلاق دې ښایسته و، نو ښځه به دنه متاثره وي. ښځه ګوره پیسو ته نه ګوري، ها خزه چرته پیسو ته نه ګوري، او نه خزه ګوره شکل او بدن ته ګوري، خزه چې ګوري هغه اخلاق او کردار او دینداری ته ګوري. د یولسو زنانو قصه ما بیان کړې وه چې عائشه رضی الله عنها سره هغه زنانه راجمع شوې او هر یوې د خپل خاوند کیسه کوله، چای ښه بیانول چای بد بیانول. څومره زنانو چې بد بیان کړي د خپلو خاوندانو، یوې پکې دانې دي ویلي چې زما خاوند غریب دی، یوې هم دانې دي ویلي چې زما خاوند تور رنګی دی یا چیت دی یا بدرنګه دی یا ډېر موټه دی او یا ډېر نری دی او یا ډېر زیات دنګ دی. یوې ښځې هم دانې دي ویلي، هر یوې چې سر ټکولی د خاوند د خوی نه سر ټکولی. د زنانې زړه که ګټل غواړي، هغه په دیندارۍ ګټلی کېږي، هغه په ښایسته کردار په درونو خوی ګټلی کېږي، چې کور کې ته یې هغو ته پته یي محسوسوي چې او یو درون او عظیم انسان په دې کور کې دی. ښځه ګوره په مال نه راټینګیږي چې سړی وایي چې زه به خرچې ډېرې کوم، او یا یو سړی وایي چې ښایسته یې مړې، نو ښایسته یې خپل ښایست په جیب کې کېد. ښځه ستا په ښایست څه کوي چې خوی دې نه یي او کردار دې نه یي او دینداري ده پکې نه؟ نو دې زنانه ته موږ دا وایو چې ته چې دینداره سړي باندې دومره مینه، نو ان شاء الله پتا کې لوی خیر دی، ولله دې د دې او زموږ د نورو خویندو میندو لوڼو د ټولو دې الله حفاظت وکړي. ها وایي د دې دپاره ناسته یمه چې دا خاون په جنت کې ماته میلاو شي. د علماو په دې مسله کې اختلاف دی، موږ څو ځینو کې په تفصیل کړی چې یو زنانه چې ډېرو خاوندانو ته واده شوي، یعنی یا یو طلاق کړي یا تې مړ شوی بیا بل، او یا هغه طلاق کړي یا تې مړ شوی بیا بل، او داسې دا به په جنت کې د چا سره وي؟ نو بعضو علماو خو دا وایي چې دې ته به اختیار ورکړی کېږي. یو قول دا دی چې دا کمې غوره کوي، بعض علما دا وایي چې د چا اخلاق ښایسته وي د هغه سره به وي، که چېرته دا ټول جنت ته لاړ شي دا سوال هله جوړېږي.
دريم قول او دا راجح ته په دې باندې فصیح دلیل دی چې دا به د هغه چا سره یي چې د چا په نکاح کې آخرنۍ وه د هغه سړی چې جنت ته لاړل نو خو دا مسله حل شو. دویمه دا چې یو سړی مسلمان یو عاقل یو پوه وي هغه لازم د ځان دپاره د رشتې دپاره به ښه انسان غوره کوي، لکه څنګه چې دا خور وي چې زما زوړ خاوند ډېر ښه سړی و او زه د یعنی نه منم چې د دې پش د ده په شان خاوند ماته بل میلاو شي. دا راځي د زنانو په ذهن کې لکه ام سلم رضی الله عنها روایت ابولو زموږ بیان کو مشکات کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغې ته ویل انا لله و انا الیه راجعون وایا الله او دا وایا اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. یا الله دې ابو سلم نه غوره راکي بیماوی چې ایو المسلمین خیر من ابی سلمان دا ابو سلمان غوره و سوک دی چې الله به مال راکي الله ولا غوره ورکو. نو دې خور ته موږ دا وایو ته دکه دعا وغواړه الله به د دغه خاوند نه غوره درکي. دغه شان بغیر د واده نه ژوند تېرول دې ورته موږ نصیحت نه کوو او نه دا ښه کار دی، ځکه چې عمر کم دی، فتنې ډېرې دي او هر طرف نه خصوصا نن سبا دا نیټ او ټیکنالوجي دا اسمان سره خبرې کوي او فتنې ډېرې. اکثر زنانه چې دي چې ناستې کور کې دا به ښه پاکه زنانې خو بعض ذلیله او بعض بیماران هغوی چې څو پورې په ښځو بهتانونه نه یې لګولي نو هغوی وخت نه پاس کېږي، نو دې چې زنانه باندې کله ناکله دا قسمه بهتانونه ولګي. نو ځکه موږ دې خور ته دا وایو چې که ته دا وایې چې زه واده نه کومه او داسې به ناست یم نو شریعت دا کار نه خوښوي. شریعت دا وایي لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ټولو ځوانانو ته دا ویلي دي، وایي تاسو کې چې څوک د واده طاقت لري واده وکړي، ځکه چې دوی سره به ستاسو عورت په حفاظت کې. نو شریعت دا خوښوي چې یو هلک دې واده وکړي او جنۍ دې واده شي چې د دې زنانه د عورت حفاظت وشي او د هلک د عورت هم حفاظت وشي. دې خور ته موږ دا وایو که چېرته څوک د پسی راشي او دیندار او ته د دیندارۍ او د اخلاقو نه راځي نو د هغه سره نکاح ته غاړه کېږده او په دې کې هېڅ سوچ مه کوه. که ته د یو ښه سړي سره واده وکړې یو کور به د دې خور د لاسه آباد شي او بچی به پیدا شي، هغوی به د اسلام خدمت وکړي، د هغوی نه به الله ګټ انسانان جوړ کړي، نو اجر او اجر دی. خو داسې کېناسته چې زه د ټول عمر به دقه شان تېرومه شریعت دا کار نه خوښوي، ځکه چې نن سبا د دوه شو زنانه داسې چې لا عمر یې ډېر تېر کړی او هغه ده زه خاوند بس ناسته به یم او بچی مې دي او هغو ته به یم. نو چې د زنانه واده شو او خاوند یې مړ شو او بچی یې نشته او هغه پیغله جنۍ دغه شان پاتې شو ټول عمر داسې تېرول، موږ دا نه وایو چې د زنانه به خراب وي خو فتنې ډېرې دي. او شریعت دا وایي چې د خپلو وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن. الله وي دې زنانو ته ووایه پیغمبره چې د سترګو حفاظت ته کوي او د خپلو عورتونو حفاظت ته وکړي. او د عورتونو حفاظت هغه په څه سره کېږي؟ هغه په نکاح سره کېږي. د عورتونو حفاظت هغه په نکاح سره کېږي.